أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا صدق الله العظيم. सूरत النساء पिंजम सिपारा 101 नंबर आयात। وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ چې کله تاسو سفر کوئ پزمکه کې فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ نو پتاسو باندې څه ګناه نشته دی چې تاسو قصر وکئ په مانځه کې. مخکې د جهاد او د هجرت ذکر وشو او غالباً په جهاد کې او په هجرت کې سفر کیږي. په سفر کې د مخالف کسانو د طرف نه اکثر خطر وي، د دې وجې نه سفر او صلاة الخوف د دشمن نه د یری د وخت منځ هغې کې چې کم سهولتونه او کم کمې راځي نو د هغې ذکر کیږي. د سفر نه مراد داسې سفر دی چې بنده د خپل علاقې نه د 3 ورځو په مزل باندې وځي. د 3 ورځو مزل زاړه میلونه 48 میلونه 48 میله چې یو بنده به د خپل کور کلي نه ته د دې به مسافر موجوده وخت کې کیلومیټر دی نو 78 کیلومیټر چې یو بنده د خپل علاقې نه بهر کیږي په دې اراده وځي چې 78 کیلومیټر یا د دې نه زیات دی زی نو دی مسافر دی. چې د خپل کلی د آبادۍ نه بهر شي نو سفر شروع شو. نو په ټوله لار باندې چې د مانځه وخت راځي نو دی به سفرانه مونځ کوي، یعنی قصر به کوي. قصر مطلب دا چې د 4 رکعاتو په ځای باندې به 2 رکعاته فرض کوي. د 4 رکعاته فرض په ځای باندې 2 رکعاته فرض به کوي. ماسپښین، مازدیګر او ماسخوتن د سحر 2 رکعاته برابر دی، هغې کې کمی نشته. د ماښام 3 رکعاته برابر دی، هغې کې کمی نشته. نو په لاره باندې مسافر قصر به کوي. بیا چې کم ځای د ده منزل مقصود دی هغه ځای ته ورسېده نو بیا هغه ځای کې کم از کم دی به 15 ورځې ایساریږي یا زیات. نو که 15 ورځې یا د 15 نه زیات پاتې کېږي نو دی په هغه ځای کې مقیم شو او دغه وطن اقامت شو. نو دی به بیا هلته کې پوره منځونه کوي. او که دغه منزل مقصود ته ورسېده هغه ځای کې د 15 ورځو نه کم وخت تېری نو دی دغه ځای کې بیا هم مسافر دی، قصر به کوي. 4 رکعاتیز منځ به 2 رکعاته کوي. نو دغه وطن اقامت کې
چې دا 15 ورځې یا د 15 نه زیات پاتې کېدو اراده وکړه نو دا خو وطن اصلي نه دی، دې ته وطن اقامت وایي. خو وطن اصلی او وطن اقامت دواړو کې به بیا پورا پورا مونځ کوي. که یو بنده یو ځای ته لاړ او په هغه ځای کې 15 یا د 15 نه زیاتې تیری او د شپې په یو ځای کې دی او د ورځې په بل ځای کې دی، یعنې 2 ځایونو کې دی اوسېږي، نو بیا د دې 2 ځایونو په منځ کې فاصله به څومره وي؟ نو که د یو ځای اذان بل ځای ته رسېده بې لوډ سپیکره، نو دا به یو حسابېږي. که د یو ځای اذان بل ځای ته رسېده نو دا دواړه کلي به یو ځای حسابېږي. نو 15 ورځې چې پکې دې حسارېږي نو دی به مقیم وي، پوره مونځ به کوي. او که د دې 2 ځایونو په منځ کې فاصله دومره وه چې د یو ځای اذان بل ځای ته نه رسېده، مثال په طور 10 ورځې یو بنده مکه کې تیری او 15 ورځې په منا کې تیری، نو د مکې او د منا ترمنځ پاخه میلونه به 3 تقریبا وي. نو په دې وخت کې دی مسافر دی چې 10 ورځې مکه کې او 15 په منا کې، نو دا 15 خو د اقامت شو، خو په یو ځای 15 نه دي، نو دی دقلته مسافر دی. فرض که یو سړی د پنجاب نه یا د سندھ نه 400 ته راغی، نو په 400 کې 10 ورځې تیری او 15 ورځې به اتمانزو کې تیری ورسره، نو د 400 او د اتمانزو اذانونه یو بل ته نه رسېږي، نو دا 15 ورځې دا په یو ځای نه دي، نو دا بنده مسافر دی، قصر به کوي. او که په دې 2 ځایونو کې شپه په یو مقام تیری نیت یې کړی دی او ورځ په بل مقام، نو چې شپه کوم ځای کې تیری نیت یې کړی دی هغه ځای یې وطن اقامت دی، هغه ځای کې به قصر نه کوي، پوره مونځ به کوي. او دا دویم ځای چې د ورځې ورته دی ځي، نو که دا ځای د دې شپې والا ځای نه د سفر د مسافت په مقدار باندې و، یعنی 78 کیلومیټر فاصله کې و، نو هلته به بیا مسافر وي، مقیم به نه وي. او که دغه ځای نږدې و د یو ځای اذان بل ځای ته رسېده، نو دا دواړه ځایونه به بیا یو بل سره یو ځای ګڼلی شي. نو 78 کیلومیټر چې بنده د کلي نه بهر کېږي نو دی مسافر شو، قصر به کوي. وطن اقامت کې یو مسله دا وره چې فرض که یو سړی دی اسلام آباد کې د هغه ملازمت دی او دی هر هفته کور ته 400 ته ځي او راځي، نو دی چې هر څومره موده اسلام آباد کې نوکری له ځي راځي، نو دی هلته مسافر دی، قصر به کوي. او که ده هلته کې کم از کم 15 ورځې په نیت باندې تیرې کړي، نو بیا دغه اسلام آباد د ده دپاره وطن اقامت شو. اوس که دی یوې ورځې لم اسلام آباد ته ځي، نو هلته به پوره مونځ کوي. په لاره پتلو او په راتلو کې به مسافر وي، 400 وطن اصلي دی، پوره مونځ به کوي. او اسلام آباد چې 15 ورځې پکې په نیت تیرې کړې، دی وطن اقامت دی، هلته هم پوره مونځ کوي.
بعضی مسافر داسې وي چې 2 رکعاته مونځ کې نو وي د زړه سود مې پې ونه شو، په زړه کې وسوسه وایي دا مې مونځ نیمګړی کړی دی، نو دا ګناه ده، زړه کې دا مه راوله، دا زړه کې مه راوله. دا 2 رکعاته تا ته الله در بخلی دي، وی دا تصدق دی د الله د طرفه یو خیرات دی، او دا صدقه د الله قبول کا. 2 رکعاته که 4 مه کوه. په دې 2 رکعاتو کولو باندې ستا ثواب دی، او په 4 رکعاته کولو د ثواب نشته. که یو بنده مسافر دی نو په ده قصر لازم دی، او ده چاته امامتی وکړله، او په ده پسې مقیم خلک ولاړ دي، دم 4 وکړل او د قوم هم 4 رکعاته وکړل، د دې قوم منځ اونه شو بیا دې وکړي، دا کوم چې مقیم ورپسې ولاړ دي د هغوی منځ اونه شو. ځکه اخري 2 رکعاته د دې امام د سفر په وجه دا په نفلو کې حسابېږي، او د دې مقیم خلکو 4 رکعاته فرض دي، نو 2 لومبني فرض وکړه او اخري 2 په داسې امام پسې وکړه چې هغه 2 نفل کول، نو په نفلو پسې د فرض مونځ نه کېږي، نو د دې قوم مونځونه شه بیا دې وکړي. او یو مسافر سړی که په مقیم امام پسې ودرېده، نو د مقیم امام 4 رکعاته فرض دي، د دې مسافر د مقیم نه وروسته 4 واړه فرض دي، داسې نه چې 2 فرض او 2 نفل دي. یسیر فرضه 4، د دې مسافر په مقیم امام پسې 4 واړه فرض دي، داسې نه چې 2 نفل او 2 فرض. شرح الوقایع عبارت تی یسیر فرضه 4، د دې مسافر په دې مقیم امام پسې 4 واړه رکعاته فرض دي. مسافر کله تپوس کوي د 2 رکعاتو نیتو کم که د 4، دا 2 رکعاته ویل یا دا 4 رکعاته ویل لازمي نه دي، د وخت فرض یادول لازمي دي، او 2 یا 4 که په دې کې تېروتې نو هم خیر دی، مونځ دې کېږي. دغه زمانه کې د دشمن نه خطره وه، نو حکم دا راغلی دی چې ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا، خو اوس که چېرې دغه خوف نه وي نو هم د سفر د قصر په خپل حال برقرار شریعت پرېښی دی. همیشه دپاره دا حکم دی چې ته په سفر یې نو ته به قصر کې، که د دشمن یره وهم او که یره نه وهم. وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ، هر کله چې تاسو سفر کوئ په ځمکه کې، فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ، پس نشته دی په تاسو باندې ګناه، ان تقصروا من الصلاة، چې تاسو قصر وکئ په مانځه کې د 4 په ځای 2 رکعاته وکئ. ان خفتم ان یفتنکم الذین، که چېرې تاسو یریږئ ان یفتنکم الذین کفروا، چې تنگ به کي تاسو لره هغه خلک چې کفر یې کړی دی. ان الکافرین، بېشک کافران، کانوا لکم عدوا مبینا، ستاسو د پاره ښکاره دشمنان دي. وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ، دې کې د صلاة الخوف طریقه اوس بیانېږي. مخکې د صلاة سفر، اوس د صلاة الخوف مسله ده. پیغمبر علیہ السلام په سفر باندې و، منځ یې وکړ،
حدیبیه مقام پیغمبر علیہ السلام منز اک او دغه وقت کی خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ لا مسلمان نو د کافرو د طرف ولاړو مخامخ چې منځ شو افسوس کاش ډېره ښه موقع د لاسه لاړله خو چې په سجده پراته وي خو په سټ به م وله توره ایښي نو ټول به م حلال کړي وو په سجده پراته را باندې کې په دې سټ سټې وې ټوله نه سټونه کټ کړي وې زه مازدیګر داسې بیا وخت را روان دی چې دوی به بیا مانځه ته ودرېږي خو چې په سجده پرېوتل نه را باندې کې پې نو دغه وخت کې د صلات الخوف حکم راغی وی ټول مانځه ته مه ودرېږئ نیم کسان به پیغمبر علیہ السلام سره مانځه ته ودرېږي او نیم کسان وسله په لاس کافرو ته مخامخ به ودرېږي نو چې دا نیم کسان د پیغمبر علیہ السلام سره یو رکعت منځ وکړي نو دا مانځه والا کسان وسله په لاس دوی به د امام نه اخوا شي دشمن ته مخامخ ودرېږي او کومه ډله چې دشمن ته مخامخ ولاړ هغې به راشي او پیغمبر علیہ السلام پسې به نیت وتړي امام پسې شو نو یو رکعت پیغمبر علیہ السلام دې دویمې ډلې ته وکړه نو دوه رکعته منځو سفر نو په دوه رکعته به پیغمبر علیہ السلام سلام وګرځوي او دا ډله چې دا اوس یو رکعت یې وکړه دوی به خپل یو رکعت ځان له وکړي هغه بله ډله هغوی به م یو رکعت ځان له وکړي هغه ړومبنۍ ډله چې پیغمبر علیہ السلام سره ړومبې رکعت کړی دی او اوس دشمن ته ولاړ دی د سلام ګرځولو نه وروستو هغوی به یو رکعت ځان له کوي خو داسې به کوي لکه چې امام پسې ولاړ دی قرت به نه کوي او دا دویمه ډله د دوی نه خو یو رکعت تللی دا مسبوق دی نو د پیغمبر علیہ السلام د سلام ګرځولو نه وروسته به دوی یو رکعت ځان له کوي خو قرت به پکې کوي دوی اوس امام پسې نه دي نو چې امام پسې نه دي ځان له ولاړ دي نو قرت به وکړي هغه ړومبنۍ ډله چې ړومبنۍ رکعت یې د امام سره کړی و هغوی حکمن داسې دي لکه اوس هم امام پسې ولاړ دي نو امام پسې به قرت نه وي من کان له امام فقراءة الامام له قراءة چې د چا امام وي د امام قراءت د مقتدیم قراءت دی که څلور رکعتیز منځ وي نو امام به ړومبنۍ ډلې ته دوه رکعته وکړي او بیا به ړومبنۍ ډله دشمن ته مخامخ ودرېږي او هغه دویمه ډله چې دشمن ته بغیر مانځه ولاړه هغې به راشي امام پسې به ودرېږي وروستي دوه رکعته به امام سره وکړي چې د امام څلور رکعته پوره شي هغه به سلام وګرځوي او دا دواړه ډلې خپل دوه رکعته تلې رکعتونه به ځان له وکړي او که د ماښام منځو امام به ړومبنۍ ډلې ته دوه رکعته وکړي او دویمې ډلې ته به یو رکعت منځ وکړي دا د صلات الخوف مسله شوله د پیغمبر علیہ السلام زمانه کې دغه طریقه وه او اوس هم که څوک په یو امام پسې کوي نو دغه طریقه ده او که صلات الخوف څوک نه کوي وایي چې په دو جدا امامانو پسې کوو نو بیا صلات الخوف نشو او که چېرې یره او خطره دومره زیاته وه چې په دوو ډلو کار نه کېده او په هر حالت کې د حملې خطره وه په اشاره مونځ نشو کېدی نو بیا به مونځ رستو شي
وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ ہر کل چت پدوی کے موجود یہ پیغمبر علیہ السلام تا خطاب دی فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ پست من دوی تقائم کی فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ یو ڈلد ادریگی منهم ددوین معك استاسرا وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ وادخ لدی دزان سرا اسلحتهم خپل وسلے فَإِذَا سَجَدُوا ہر کلچ سجدو کی یعنی یو رکاتو کی دوی فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ پس دوی دی بیا رست ادریگی فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ نو پس دوی دی بیا ستاسو نرست شی وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى داد راشد ویمدلا لم يصلوا چه اغوی دا منز ندکڑے فَلْيُصَلُّوا مَعَكَا نستاثر دے اغوی منزو کی پاتی یو رکات دا سرو کی وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ دوی دے واخلی دا زان سر اخپل احتیاط وَأَصْلِحَتَهُمْ او اخپل وصلے وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا محبوب گنی اغا خلق چے کفری کردے لو تغفلون عن اسلحتکم چے تاسو غافل شے و بے خبر شے دخپلو وصلونا و امتعتکم او دخپلو اسبابنا فیمیلون علیکم میلتا واحدا ندویب پیوار پتاسو باندے حملو کی فیمیلون علیکم پس حملہ بو کی پتا سبان دوی مائلتا واحدہ پیوے حملے سرا ولا جناح علیکم نشتر پتا سبان دی گناہ ان کان بکم اذن کچریوی پتا سبان دی ستکلیف من مطرن دا باران او کنتم مرضا یا تاسو مریضان یہ نو نشتر پتا زبان دی گناہ ان تدعو اسلحتکم چی تاسو خپلی وسلیخ کتکیگ دے وخذو حذرکم خود ازان سر خپل احتیاط واخلے بچاوی کوے ان اللہ بے شک اللہ پاک اعد للکافرین تیار کردی کافرانو دا پارا عذابا مہینا عذاب رسوا کون کی فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ پس ہر کلچ تاسو ادا کے منزل را فَاذْكُرُوا اللَّهَ پس یادوے اللہ پاک لرا قیاما وقعودا فولار باندہم وقعودا پناست باندہم وعلا جنوبکم پارق نقبل باندہم کناستے کولارے کملاستے اللہ یادوا فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ پس ہر کلچ تاسو پا اطمینان شے خوف و خطر درن لال شی فَأَقِيمُ الصَّلَاةَ نمنز قائم وے ان الصلاة كانت على المؤمنين بے شک منز پا مومنانو باندے کتابا موقوتا پخپل مقرر وقت باندے لازم شوے دے منز فرض دے پا مومنانو باندے کتابا موقوتا پخپل مقرر وقت باندے ہر یو منز پخپل مقرر وقت باندے لازم دے جبرائیل علیہ السلام دورز مستقل لس ٹیم راغلے دے پیغمبر علیہ السلام تے ٹیمون خول نماز پخین مانزہ کے راغے جبرائیل علیہ السلام خوچ سنگا نماز پخین ٹیم داخل شو نو بیت اللہ سر نزدے جبرائیل علیہ السلام ادرے دا اور پیغمبر علیہ السلام ورپسینیت اکا منزے وطا اکا مازیگر چسنگا ٹیم داخل شو بیا جبرائیل علیہ السلام را گئی او بیا وطا امامتی اکللا ما خان چسنگا ٹیم داخل شو پڑھنبی وقت کے وطا امامتی اکلا او بیا چه ماسخوتن سنگا ٹیم داخل شو پڑھنبی وقت کے امامتی اکللا او دا سحر چسنگا صبح صادق شنو وطا امامتی اکللا پا دوے مرس چه ماسپخین ٹیم داخل شنو
امامتی نکړه دومره تاخیر یې وکړو چې د ماسپخین وخت ختمېدو ته قریب شو نو دقه وخت کې ورته د ماسپخین لمونځ وکړو پرونی ورته په ابتدایي ټیم کې کړو او نن ماسپخین چې قضا کېدو ته ور قریب شو نو د ماسپخین اخري ټیم کې د ماسپخین لمونځ وکړو او د مازدیګر لمونځ د انور زیړېدو نه لږ مخکې ورته وکړو او د ماښام چې څنګه پرون په ابتدا کې نن هم په ابتدا کې ورته وکړو او د ماسخوتن لمونځ یې ورته رستو کړو اخري وخت یې ورسونوی کړو او د سحر لمونځ یې ورته بیا داسې وخت کې وکړو چې نور خو ورته لږ وخت پاتې په دې لسو ټیمونو کې جبرائیل علیه السلام راغی امامتي کړې ده او پیغمبر علیه السلام ته وفرمایل چې دغه لومبنی ابتدایي وخت او په دې دویمه ورځ انتهایي وخت او د دې منځ منځ کې ستا د امت دپاره ټیمونه شو نو جبرائیل علیه السلام مستقل دوه ورځې لسو منځونو دپاره د ټیمونو ښولو دپاره راغلی دی او بیا پیغمبر علیه السلام هم خپلو ملګرو ته دا طریقه ښولې ده د بهر علاقې چې کوم مسافر خلک به رالل او بیا به وطن ته تلل او د پیغمبر علیه السلام نه به یې د ټیمونو تپوس وکړو نه به یې دوه ورځې ایثار کړه ټیمونه به یې ورته وښول بیا به ورته دا ابتدا او انتها منځ منځ کې درته اجازت دی نو د مانځه خپل ټیمونه شریعت مقرر کړي دي او د هغې ټیمونو نه مخکې رسته کېدل د ځان نه جایز نه بیا خو قضا کېدل دي که د ټیم نه مخکې کې نو اړو غاړه د خلاصه نه شو ونه شو که د ټیم نه رستو شي نو قضا دی او که ګناهګار شو ولا تهنوا في ابتغاء القوم سستی مکوئ همت مبیلے فی ابتغاء القوم پلٹن د کافر قوم کے کافر قوم پسیش همت مبیلے ان تکونو تعلمون کچر تاسو بے آرام شوی تاسو درد من شوی فإنهم يعلمون پس بے شک دا کافر دشمنان ستاسو یعلمون بے آرام کیگی کما تعلمون لکه سرنگی چه تاسو بے آرام کیگی اور دردمن کیگی وترجون من اللہ ما لا يرجون تاسو خو امید کوئے دا اللہ پاکنا ما اغا لا يرجون چه دا کافران اغا امید نکی تاسو دا ثواب تمل رے کافرو کی دا ثواب تمنیشتا وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا اللہ پاک علم والا و حکمت والا لے اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بے شک منگ نازل کری دیتا تا کتاب بالحق پا حق سرا لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ چتا فیصلو کی دخل کو منز کے بما اراک اللہ پا اغی طریقہ چی اللہ در تخود لیلا ولا تکل للخائنین خصیما او مکے گت دا خیانت گرو دا طرف جگڑ کون کے واستغفر اللہ اللہ نبخن غوارا ان اللہ کان غفورا رحیما بے شک اللہ بخن کے او مہربان لے دا دیرو کو شان نزول ادا سے دی چپا مدینہ منورہ کی یو خاندان دی یو قبیلہ دا چاگی تا بنو عبیرق وی او بنو عبیرق کی یو سڑیو چی دا غنم بشیر دی او بل روایت کی دا غد طعمنم دی او دا حضرت قتادہ ابن نعمان او دا غد اتر رفاعہ رضی اللہ تعالی عنہما دا غید کور اغلا کرے دا دا سڑے
منافقو مدینہ منورہ کے اوسیدو او صحابہ کرامو پسې به شیرونه اویل نوم به پکې د بل چا واچو ما خو نه دی ویل دا خو د پردي فلانی فلانی شیرونه دي سپکاوی به کو ابتدا د اسلام کې د هجرت ابتدائی روزه وی او د عام مسلمانان غریبانانو د غریبه جن به تیرو د اوربشو ډوډۍ به خوړه او قجوره به خوړې او غنم په مدینه کې نو د شام نه به غنم راتلل نو د غنمو اوړه به خلکو میلمنو لکې خل په خپله چا د غنمو ډوډۍ نه خوړه میلمنو لا یا خاص ضرورت لپاره به غنمو اوړه ساتل رفاعه رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرا د غنمو اوړو په یو بوره کې او په دغه بوره کې وسره زغره هم ایښې وه په اوړو کې زغره هم پټه کړې وه او په کور کې کوټه وه نو په کوټه کې کوټه وه هغې کې بیا د غنمو اوړو په بوره کې وسره دا زغره پټه پرته وه د بنو عبیرق قبیله بشیر د چته دا اوړه صحیح کړي نو دی ورغې و د کور کنډرې وکړو د شپې ورغې کنډرې وکړو او د غنمو د اوړو بورې هغې راوویسته د دې بورې یو ګوټ داسې ورکوټې غوندې سورې و پکې چې ته دا بورې اوړله نو د هغې نه لږ لږ اوړه په لاره دوړېدل نو داسې یو سپینه کرښه په لاره جوړه شوه ده خو دا اوړه کور ته ورسول او بیا دغه اوړه یې یوړل یو یهودي کرے امانت کې ښودل چې سحر شو رفاعه رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپل رواره قتاده له ورغې او ته بیګا کنډر شوي دی زما د کوره اوړم تللی دی ورسره په هغې کې زغرم تللی ده چې تفتیش شروع شو نو خلکو ویل چې بیګا بنو عبیرق کره د بشیر دی په کور کې اور بلیده زمون خیال دار چې همدغه اوړې بیګا پخ کړي دي د غنمو اوړې بیګا پخ کړي دي او خوړلي دي راز فاش شو نو بشیر پخپله باندې راغی او ویلې لبید ابن سهل دا کار هغه کړی دی دا غلا لبید ابن سهل کړی دا او لبید ابن سهل یو ډېر ښکلی مسلمانو صحابي و یو نیک بزرګو چې هغه ته پته ولګې چې په ما غلا راړی توره یې راوویستله وی تر هغې دا توره تیکي ته کومه نه تر څو چې د دې غلا غل معلوم شوي نی په ما غلا راړوی زه غلا نه کومه چې حقیقت نی معلوم شوی توره نه تیکي ته کوم بنو عبیرق قبیلې والا بشیر ډله هغوی ورله او ده ته غږ مه کوه بې فکره شه دا کار تا نه دی کړی ته خو ډېر بزرګ سړی دا ته نه کوې او دې نه پس بشیر غلا واړوله په یهودي باندې او یهودي کرے امانت اوړی خیو د رفاعه د کوره د یهودي د کوره پورې د اوړو سپینه کرښه په ځمکه تلې وه چې یهودي کره خبر ورسېده هغه وی اوړه ما کره پراته دي خو بیګا بشیر راوړي دي ما خو غلا نه ده کړې خو بشیر ارزی نه چې راوړي دي ما کره ایښي دي او غلا نشته د غلا خبرې نشته او ماله بیګا بشیر اوړه راکړي امانت یې راکړی ایښي بهر حال معامله د یهودي
او د بنو عبیرق جوړه شوله. قتاده او رفاعه رضی الله تعالی عنهما د دوی غالب ګمان دو چې غلا بشیر کړی ده بنو عبیرق والا. قتاده رضی الله تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام خدمت کې حاضر شو، قصه ټوله بیان کړله او تفتیشی واقعات بیان کړ. وی غالب ګمان مې دار چې غلا بشیر کړی ده. بنو عبیرق والا د پیغمبر علیہ السلام خدمت کې حاضر شو او د رفاعه او د قتاده په خلاف شکایت وکړ چې ګوره بغیر د دلیل په منګ غلا راړی. حال دا چې غلا خو یهودی کره برآمد شوله او پیغمبر علیہ السلام ته دا سړی پوی کا چې په منګ غلا نه راړی، په یهودی دی دعوه وکړي. نو ظاهری حالاتو نه خو معلومه ده چې د بورې د رفاعه د کوره سپین کرخه د یهودی کوره پورې تللی ده، یهودی غلا کړی ده. بنو عبیرق بشیر بری دی. یو روایت ته چې پیغمبر علیہ السلام وی اراده کړی وه چې یهودی له د غلا سزا ورکړي، لاس ته کټ کړي. قتاده رضی اللہ تعالی عنہ دا پیغمبر علیہ السلام خدمت کے حاضر شنو. پیغمبر علیہ السلام و فرمائی بغیر دلیلہ بغیر ثبوت پا یو مسلمان دا غلا الزام لگے. بشیر خو منافق کلمہ وی لزانی مسلمان خکارا کو. نو پیغمبر علیہ السلام پا مسلمان غلا راڑے بے دلیلہ بغیر ثبوتا. قتاده رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر زیاد خفا شما، افسوس کاش چې دې معامله کې اړو پیغمبر علیہ السلام ته زه مخامخ شوی نه وی، اړو خبره مې نه وی کړې، مال مې مال لاړه او پیغمبر علیہ السلام ته ملامت هم شما. کاکا جی خو صبر وکړه رفاعه، ای والله المستعان. دې معامله باندې ډیر وخت لا تیر نو چې یورو کو آیاتونه جبرائیل علیہ السلام روړل او حقیقت پیغمبر علیہ السلام ته الله پاک ښکاره کړ. ویغلا بنو عبیرق کې بشیر کړی ده، یهودی بری دی. بیا مال د غلا د بنو عبیرق د کور روړی شو او رفاعه ته ورکړی شو. رفاعه هو ته غزغره واغشته وی دا د خدای په نوم جهاد دپاره وقف وړې واغشته. اوس بشیر هغه د مدینې نه وتښتېد لا مکې مکرمې ته او د مشرکانو سره یو ځای شو. نو که دې مخکې نه منافق و، اوس یې کفر بالکل واضح ښکاره شو، او که نه مخکې مسلمانو نو اوس مرتد شو، لاړه کافرو سره یو ځای شو. بشیر مکې ته ورسېده خو په قلار نه کېناسته. یوه ښځه وه د هغې په کور کې دیره شو. هغې ته چې پته ولګېده چې دی خو د مدینې نه را تښتېدلی دی، په غلا کیس کې، هغې ورته وزر وکشه د ما د کوره، د کور یې وویسته. خوشکې ګرځېده را ګرځېده، د غلا عادتو د یو کور کنډر یې کو، کنډر کې په دیوال را پرېوت او لاندې مردار شو. خدای ته خلک خلاص کړه. نو دې آیات کې د غلا د دې واقعې اصل حقیقت الله پاک بیان کړ د وحی په ذریعہ باندې، او پیغمبر علیہ السلام ته الله فرمایل چې کوم علم مې درکړی، معرفت مې درکړی دی، د هغې مطابق فیصله وکړه او د دې خیانتګرو د بنو عبیرق طرفداري مه کوه. اگر چې ظاهري حالاتو کې غلا په یهودي ور اوړېدله، خو حقیقت الله ښکاره کړه چې یهودي غل نه دی، بنو عبیرق قبیلې والا بشیر غل دی. او په دویم آیات کې ورپسې الله فرمایي واستغفر الله، الله نه بخښنه وغواړه ځکه ستا شان ډېر اوچت دی.
استاد شان مناسب دا سنو چې دا دې وکړل نو ته الله نه بخنه غواړه او د خیانتګرو د طرف نه جواب مکوا طرفداری مکوا انا انزلنا الیک الکتاب بے شک من تا تنازل کرے دے کتاب بالحق پا حق سرا لتحکم بین الناس چت فیصلو کی دخل کو پا منس کی بما اراک اللہ فا اغی قانون باندے چی اللہ تا تخود لے دے ولا تکن للخائنین خصیما مکی گت دا خیانت گرو تو کبازو دا پارا جگڑ کون کے واستغفر اللہ دا اللہ نبخن اغوارا ان اللہ کان غفورا رحیما بے شک اللہ پاک بخن کے مہربان نے ولا تجادل عن الذین یختانون انفسهم تجگل مکوا عن الذین دا اغخلق دا طرفنا یختانون انفسهم چزان سر خیانت کی ان اللہ بے شک اللہ پاک لا يحب محبت نکی من کان خوانا اثیما اغا چا سرچ خیانت گرو گناہگار دے یستخفون من الناس دوی شرمیگی دخلکنا حیاکی دخلکنا ولا یستخفون من اللہ دوی نشرمیگی دا اللہ نا وهو معهم حال دا دے چی دا اللہ دا دوی سرلے اذ یبیتونا پکم وقت چی دوی مشورے کئی دا شپی مشورے کئی ما اغا لا يرضى من القول کہ اللہ ناراضی کی گی پدغ خبر باندے یستخفون من الناس دوی شرمی کی دخل کنا ولا یستخفون من اللہ اور دوی نشرمی کی دا اللہ نا وهو معهم حال دارے چی دا اللہ دا دوی سررے اذ یبیتونا پکم وقت چی دوی دش پہ مشورے کئی ما اغا لا یرضا من القول دا سی خبر چی اللہ پا غیبان رضا نرے لا یرضا من القول چی اللہ رضا نرے پدغ خبرہ وکان اللہ بما یعملون محیطا بے شک اللہ پاک وکان اللہ دے اللہ بما پاغسو یعملون چدوی کم عمل کئی محیطا احاطہ کون کرے ہا انتم ہؤلاء جادلتم عنہم فی الحیات الدنیا بیاد دے بنو عبیرق قبیلے دا بشیر خپل خپلوان راغلل او دا بشیر دا طرف خبر کولے داغ صفائی کولا نا اللہ وی دل تقب والا وکالتو کے صفائی بولو کے نو قیامت کے بولسو کے ہا انتم ہا اولائی خبردار تاسو اغا خلقے جادلتم عنہم چی دا دغی منافق دا طرف جگڑی کوئے فی الحیات الدنیا دا دنیا پا زندگی کی فمن یجادل اللہ عنہم پس سوک با جگڑیو کہ اللہ سر دا دوی دا طرفنا یوم القیامت دا قیامت پر التبور لقیامت کے سوک صفائی کئی امن یکونو علیہم وکیلا اور سوک با دا دوی دا طرف وکیلو کارساز جوڑشی ومن یعمل سوءا اغا سوک چی عمل کئی دا بدے او یظلم یا ظلم کئی نفسہو پقپل زان بانے ثم یستغفر اللہ بیادے بخنو غواری دا اللہ نا یجد اللہ غفور الرحیم دے بیامو میں اللہ پاک لرا غفور الرحیم بخون کے او مہربان کہ گناہ اکڑلا او دا اللہ نا بخن غواری اللہ معاف کئی ومن یکسب اثما اغا سوک چی دا گناہ کسبو کی فإنما یکسبه علی نفسه پس بے شک دے کسب دا گناہ کی پخپل زان بانے گناہ کی نو دا گناہ وبال دا دپزان نے وکان اللہ علیما حکیما او دے اللہ پاک علیما حکیما علم والا و حکمت والا
ومن یکسب خطیئتا او اثما اغا چاچ کسب اک دا خطا یا دا گناہ ثم یرمی به بریئا بیا پیو بے گناہ باندے الزام لگو غلا بشیر اکللو ویلو لپا یہودی ثم یرمی به بریئا بیا پیو بے گناہ باندے وروالو لا فقد احتمل بہتانا پس دا اترل دروغ و اثما مبین اخکار گناہ فقد احتمل بہتانا دا پزان باندے بارک بہتانا در دروغ یا طوفان و اثما مبین اخکار گناہ ولولا فضل اللہ علیکا پیغمبر علیہ السلام تا اللہ فرمائی ولولا فضل اللہ علیکا کچر دا اللہ فضل پتا باندے نوے ورحمته او رحمت دا اللہ دربانے نوے لہمت طائفت منہم خامخا قصد و ارادہ کروا یوڈل دا دینا ان یدلو کچ تام خطا کی تالت للورات لل او دا بنو عبیرق صفائی بیانولا یہودی بھی گناہ دربانے رانی وما یضلون الا انفسهم دین گمراہ کئی مگر خپل زانونا وما يضرونك من شيء دیتا تا حیث ضرر نشی رسولے وانزل الله عليك الكتاب اللہ نازل کردی دیتا تا کتاب والحکمت و دا اخیارتیا خبر احادیث وعلمك ما لم تكن تعلم او تعلیم در کردی دیتا تا ما دا اغس لم تكن تعلم چی مخکتا تا علم نو وکان فضل اللہ علیک عظیما دا اللہ فضل پتا بانے دیر لوے خطا نشوے سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين